جوړ په خیر بیا هم په خیر راغلی د فروشاین لوستونه دی جرمنی په پښتو باندې د څالن فراګن یا شمیر لرونکې پوښتنې دې برخې ته راغلي یو په دې برخه کې 30 پوښتنې دي د 3 نمرو 2 نمرو 4 نمرو تر 5 نمرو پورې پوښتنې هم سته دي لومړۍ پوښتنې ته ځو لومړۍ پوښتنه ده د 3 نمرو پوښتنه زی مختن این اوتوبان بنوتسن تاسو غواړی یو عمومی یا لویه لاره چې کوم ورته اوتوبان وی د چټک موټر چلولو لپاره ده هغه وکاروئ ولش باو آرت بیدینگت هوخ گشویندیگکایت موس هیر فور ان دیر زولاسونگسبشاینیگونگ تایل 1 اودر ان دیر بیتریبس ارلاوبنس اینگتراگن زاین د اوتوبان د کارولو لپاره ستاسو موټر باید کومې ښیګڼې ولري یې څومره چټک وګرځي چې هغه ستاسو د موټر په کاغذ خرید کې هم وي هماغه چې کوم د موټر اسناد د پاغي کې هم لیکل شوي وي او د اجازې په وخت کې هم تاسو ته اجازه درکول شوي وي خلاصه ووایم هغه موټر چې په کاغذ کې ورته لیکل شوي وي د 60 کیلومترو نه په ساعت کې زیاته منډه کوي سي هغه موټر ته اجازه ستد چې اوټوبان وکاروي یا په اوټوبان باندې وګرځي هغه موټر چې د 60 کیلومترو په ساعت کې یا د دین چټاغه ولري سرعت ولري چټکتیا ولري هغه موټر ته اجازه نسته چې اوټوبان وکاروي یعنی یو موټر چې په ساعت کې 60 کیلومتر نه په ساعت کې ډیره منډه کوي هغه موټر ته اجازه ستد چې اوټوبان وکاروي 60 کیلومتر انتورت میر الس 60 کیلومتر پر سټونډه دیزه فراګه ورده ریښتیک بیانټورټد ویلشه زولسیګه هوخګشویندیګکایت ګیلټ الګمین انهالب گشلوسنه اورټشافتن د کومې چټکتیا یا سرعت اجازه شته ده په هغه ځایونو کې چې تړلی وي تړلی ځایونه مانا هغه کلي ښارونه دې ځایونو ته تړلی ځایونه وایي په دې ځایونو کې چې تاسو کله ګرځئ که شیلډ نه وه نو په ټولو ځایونو کې 50 ده تاسو به 50 کیلومتره په ساعت کې موټر ګرځوئ که بیا چیرته شیلډ وي د هغې شیلډ تابع است که شیلډ نه وي نو همیشه 50 ده Diese Frage wurde richtig beantwortet. Drehme Puchtene, welchen Seitenabstand müssen Sie beim Überholen von Fußgängern und Radfahrern einhalten? Kölleti Tasu, de jau bicycle chalawun ki ya bicycle na au ya ham palikas na gwaari makhkisai no tsumra da arg fasila ya watan bayat maddi nazar wunisai. Ich muss innerorts mindestens 1,5 Meter Abstand einhalten. Kaze chirta pachar kalikeyama no bayat yau nim meter fasela da bicycle au kasna walara. Kachira biaza birun da kharna yama no hage wak ki bayat za 2 meter außerorts mindestens 2 Meter Seitenabstand einhalten. Der Arch 2 Meter Fasela bayat matte nazar uwanis. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Zalurama pochtana, de dreunumro pochtana da. Welcher Mindestabstand, Mindest arakamedar kama, muss vor einem Fußgängerüberweg beim Halten oder Parken eingehalten werden? کومه فاصله باید مد نظر کې ونیول سي کله چې تاسو خپل موټر د فوسکینګ اوبویک هماغه زیبرا یا سپین خطونه چې دي د پلي کسانو لاره چې د سرک باندې تیریږي هغې نه مخکې یا هم وروسته تاسو خپل موټر ودروئ یا پارک کوئ څومره فاصله د دې نه مخکې وي څومره پس وي
پینزه متره فاصله پینزه متره اخوا پینزه متره دیخوا فاصله باید وی چه تاسو خپل موټر هلته یا پارک یا یو دروی. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Pinzema Puchtana, wie weit muss man beim Parken außerorts vom Andreaskreuz mindestens entfernt bleiben? Kachiri Tasi, de Har Kalina Birun Osei, Awari Andreaskreuz, Hare Salibia, Hare Zarb Alameta Waiche, de Ril Patleona Machkerasi. څومره فاصله باید تاسو ولرئ چې موټر مو د ریل پټلۍ نه اخوا ته پارک کړئ؟ 50 متره اوس ورد کې 50 متره فاصله باید تاسو د اندریاس کروز همدغه سره او سپین ضرب علامه چې ده د ریل پټلۍ نه مخکې هلته ول. دیزه فراګه ورده ریښتیګ بیانتوردت. شپږمه پوښتنه د دوو نمرو پوښتنه، زی ولن innerorts vor einem Andreaskreuz parken. Tasu denena pachar ya kalike gwari mkhke le dhaga Andreaskreuz ya sra o spina de zarb alame che da dril patlai da para dil takhpal motor park kay. Welche Entfernung müssen Sie mindestens einhalten? Zumra watan bayat tasu ta dhaga Andreaskreuz pore walare au halta tasu khpal motor park kay. 15 متره دننه په خار او کلی کې 15 متره د خار او کلی نه بیرون 50 متره. دیزه فراګه ورده ریښتیګ بیانتوردت. وامه پوښتنه، وی وایت فور اون هینټر اینم هالتشتلن د شیلد دورفن زی نیخت پاکن. څومره لرې د یوه هالتشتلې د بوس تمځای یا هغه د تمځای د شیلد نه چې چیرته ته بوسان درېږي مخکې وروسته تاسو ته اجازه نسته ده چې موټر مو پارک کړئ؟ په کوم واټن کې؟ 15 متره وروسته او 15 متره اخوا. مخکې او اخوا دی نه چې اجازه نسته ده تاسو خپل موټر هلته پارک کړئ. دیزه فراګه ورده ریښتیګ بیانتوردت. داو د دې برخې پوښتنې او ځوابونه تر بیا ښې چاره.